بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم ساز د اخلاص ویلفیئر ارګنایزیشن خادم الیاس سہارا ملګرو تاسو کته شه دا وخت مونږه د لړم په ټاپ کې کم تیر ورځې کې چې زمونږه حمید الله صاحب یو ماشوم سره کم یو تصویر تاسو لیدلې او پاغه وره کې ماشوم ناست او کم چپ سي خرڅول چنه چوري خرڅول هغه ماشوم دا یو تصویر لکبل دا خلکو د کور ژوند بدل شو. دا ماشوم ژوند بدل شوی دی. زمونږ نه بعد هم ډیر ملګری راغلیو باقی معاشمی دا پلار سره ملاقاتونه شوی دا معاشمی سره ملاقات شوی زنګ دی اخلاص ته ټیم دا غینه بات تاسو ویډیو هم کتلی و مونږ را رسیدلی یو د لړم ټاپ ته. هغه زګی ټاپ کم دی کې چې دا غی معاشمی پلار له دکان شوی دی د لړم په ټاپ باندې دا وی دا پلار سره به هم تاسو ملاقات کوو. دا معاشمی چې کوم والد سره دا سره ملاقات کوو. دا غینه به تاسو کو چې کورې چرته لري او معاشمی چرته دا تاسو هغه لګلې پیسې هغه لیست به هم تاسو سره شیر کوو زمون سره اوسه حامل کرو. دا که زنګ سره دا غی معاشمی پلار ولاړ دی او دنه په میو سوتا پوسی نه کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. درا ته وایا تیر ورځې کې کوم پاور کې ماشین ویډیو یا څنګه خلاص ته ټیم هغه ماشین ملګری راغلو موږ هغه ورځ کې دوبای په یو ویزټ باندې ماشین مستلو او جی ماشین ما دا خبر دی ها کور دی جی نو ورځو به هغه سره ملاقات هم کو او د اخلاص په لار سره ملګری موږ له پیسې را لګلې خو کور کم سمره لري کنه زه تقریبا زه ګنټي ویني مې ګنټي لار ته پیادل زبر اعظم مسجد کې تا دا سره جی او دا سره جی کم پروگرام چې تاسو کتل او کم تصویر چې تاسو کتل نو پاغ شپه باندې زمونږ د اخلاص ټیم راورسېدو هغه ماشومې ته ځان راورسېدو دا چې کم ریکارډینګ وو هغه هم تاسو کتل او الحمدلله د اخلاص ټیم اولنې بیا یو داسې زګیله ځان راورسول کم تصویر چې ډیرو ملګرو مونږ ته رالېږلې وای ځان ورته ورسوي هغه ویډیو نه بعد ډیرو ملګرو مونږ ته پیسې راولېږلې هغه پیسې خو زمونږ سر دی لیستونه بس تاسو سر باکور کې وړاندې کوو خو زمونږ دا پروګرام نه بعد زمونږ دا ویډیو نه بعد سم ملګری راغلی دلته کې د دې ماشومې د پلار لپاره دا دکان روان کړی دا روزګار یې روان کړی هغه د خپل روزګار خاوند دی مونږ به ان شاء الله دا ماشوم سره ستاسو ملاقات کوو چا څومره پیسې را لګیلې هغه لیست هم دا کور نه ستاسو سره شیر کوو زمونږ سره اوسه. اخام الگرو د ډیر سفر نه بعد الحمدللہ مونږ هغه کور ته رسیدلی یو زما په څنګه زمونږ هغه سیدرا بچای هم موجود ده. کم تصویر چې تاسو په واورو کې جوړول وي کم تصویر چې تاسو له سختی در کړی وي کم تصویر چې تاسو له درد در کړی دا هغه بچای سره ناس یم تاسو سره اول لیست وړاندې کوم. خازن سره شیر زمین صاحب دی د مردان نه 2000 روپۍ عبدالواحد صاحب د پارن نه 5000 روپۍ اقبال شاه د ملیشیا نه 5500 ابرار حسین صاحب د آسٹریا نه 22000 روپے واحد زیادہ سے دبئی نہ 24600 روپے لاسٹ نمبر ہے جنگ سر 2107 دبئی نہ 2521 روپے سردار سے سعودی عرب نہ 1000 روپے لاسٹ نمبر ہے 1667 2000 روپے دواڑے نہ نور زمین سے طرف نہ 20 ریال اور لاسٹ نمبر 152 دے غیر طرف نہ 50 ریال نو دے سعودی عرب دے ملگر والی گلی دی 2030 روپے بیان سرا زنگ سرا دی عمران بھائی لسٹ دے ریاض نہ یو نام معلوم بھائی دے 600 ریال لاسٹ نمبر دے 217 50 ریال لاسٹ نمبر 549 دے 10 ریال انور رحمان سے دے طرف نہ 50 ریال عبدالحکیم صاحب 100 ریال تاج زادہ صاحب 40 ریال مامن تاج سے 20 ریال جمیل صاحب 100 ریال این سی بی کاؤنٹ 100 ریال لاسٹ نمبر 1624 دے 100 ریال لاسٹ نمبر 123 دے 150 ریال لاسٹ نمبر 696 دے 50 ریال فیض اللہ صاحب دے طرف نہ 25 ریال پیر او داغم ملگر دے طرف نہ 20 ریال پیر او داغم ملگر 20 ریال گول محمد صاحب 40 ریال لاسٹ نمبر 114 دے 108 ریال سجاد ترکی دے طرف نہ 250 ریال بیازنگ سردا دے خیستہ رحمان صاحب لسٹ دے چی لاسٹ نمبر 0598 دے 200 ریال لاسٹ نمبر 4854 دے 50 ریال او شیرین یونس صاحب دے طرف نہ 50 ریال بیازنگ سرا مشتاق صاحب دے دل خرج نہ ظاہر شاہ مجید عمر رحمان صاحب دے طرف نہ 100 ریال بیازنگ سرا کی پیت لسٹ صاحب لسٹ دے ریاض سلطانی نہ چمن گول صاحب دے طرف نہ 10 ریال او عبید اللہ صاحب دے طرف نہ 100 ریال بیازنگ سرا ابرار صاحب دے جدے نہ محمد اقبال 25 ریال عمر زرین صاحب 150 ریال فہیم صاحب 50 ریال انور عالم 50 ریال محمد سہیل جو ہمارا ایک اردو زبان والا بھائی ہے 50 ریال علی تاج صاحب 25 ریال محمد فیاض 30 ریال انور صاحب 30 ریال حیدر 20 ریال علی
170 ریال لاس نمبر 499 دے 30 ریال پیٹو دریا ملگرے دے 50 ریال او سمی اللہ صاحب دے طرف نہ 100 ریال بیزنگ سرا جنید وزیر صاحب دے ریاض نہ ولی خان اپریدی 20 ریال بہرام صاحب 10 ریال او لاسٹ نمبر 152 دے 50 ریال بیزنگ سرا جاوید صاحب دے القاسم نہ لاسٹ نمبر دے 56 دے طرف نہ 10 ریال اعظم سرا پلکنا صاحب دے دریا سعودی عرب نہ جمیل صاحب دے طرف نہ 100 ریال لاسٹ نمبر 3428 135 ریال لاسٹ نمبر 2871 100 ریال عدنان صاحب 392 ریال لاسٹ نمبر 223 155 ریال شارہ طائف نہ 10 ریال فضل مالک صاحب 200 ریال لاسٹ نمبر 322 تھے 10 ریال لاسٹ نمبر 223 تھے 50 ریال خان کی طرف نہ 5 ریال لاسٹ نمبر 3137 10 ریال اور ابو فہد کی طرف نہ 50 ریال حاضر سرا بشہ زیب صاحب لسٹ تھے دمبونا سالم احمد صاحب مدینہ منورہ نہ 200 ریال اور لاسٹ نمبر دے 6784 120 ریال بیاجنگ سرا سبحان اللہ صاحب دے شارجہ نہ ظاہر شاہ صاحب 100 درہم فیاض 50 درہم صلاح الدین شارجہ نے 120 درہم حنیف صاحب 100 درہم اور امیر گل صاحب 50 درہم بیاجنگ سرا سلمان بھائی دے دبئی نہ لاسٹ نمبر 0975 دے دبئی نہ 10 درہم زموں سرا عالمگیر ایمل دے ملیشیا نہ لاسٹ نمبر 5447 100 رنگ ہے لاسٹ نمبر 1401 150 رنگ ہے لاسٹ نمبر 6715 100 رنگ ہے اور ناصر خان دا طرف نہ 100 رنگ ہے حمل کرو جنگ سرا دے سلیم بھائی تچکم بزید کے پیسے والا شوئے 100 درہم نو عمر سید سے بو اکبر سید سے بو امین سید سے بو اور یو نامالو عمل کرے زمونگا بل دے چاہ 20 درہم ورکڑی دی دین علاوہ زمونگا محمد امین بھائی اور داغا عمل کرو بدیرے کے ست و جاپلیا دوبائی کے آگوئی دا طرف نہ دے ماشو ملا 120 درہم چیدہ مونگتا والا شوئے بھائی ہیں اور دین علاوہ زمونگ سرا دا اورلانس نا حمید اللہ سے دا طرف نہ 30 درہم ہم دے ماشو ملا راگا لے دی چیدہ دے ٹولو پیسے ہونا زمونگ سرا جوڑے گے 179,411 روپائی حمل کرو کم چماتا ستا ہوئے 179,411 روپائی اور زمان سرا بسنگ کہ حمید اللہ سے ناس اللہ تعالیٰ دی ولڈیر خوش آلائے ورکی آگا ورز دے اخلاص تنظیم اور دے اخلاص چکم دے یتیمانانو دے سکول خدمات الحمدللہ پا ایک تاریخ بوز دا آگے ابتتا ہوشی اخلاصوں نے بسٹارٹ چی آگے سلسلے کے اس ملگرو خواہ سرا مونگ تلیو دوبائی تا دا آگے سر سا ملاقاتوں نو آگے سلسلے کے حمیداللہ صاحب اور زمونگ عبد المجید بھائی زمونگ سر تلیو ایرپورٹ تا دے ایرپورٹ نا سیدھا کم تصویر چی وائرل شاو کم تصویر چی دنیا جگولی وا آگے تصویر لکبلا زمونگ بھی پلارا مشورہ داو شو چی سبا سار بزو حمیداللہ صاحب دلی پلارا کی اقبل فیصلہ بدل کریو پا آگے ماسکوتن نارسے دلیو زمنگ داغی ویڈیو نہ بعد الحمدللہ ډیر خلک را ورسېدل د دوی سره ډیر امدادونه هم شول د اخلاص یو داسې پرده دا چې په دې باندې داسې خسته خسته مسافر دي چې کم یو کور کم یو خور کم بچی د اخلاص په پرده باندې راشي نو الله تعالی د انسان ژوند بدلی خدای کورونه الله تعالی د ډیرو خلکو ژوندۍ بدلی شي حمید الله سیو دا خو څنګه سره پسند کې ناشته د دوی کلیپ پم تاسو ته تل کم چې د سیدرا بچی سره د باغ وره کوم ویډیو شو داغه نه بعد دغه پیسې وچ راغلی وي ویڈیو لیٹ والی شو په دی باندې د ډیرو ورځو نه د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن د ادارې میټینګز روانو او هر یو ایډمن هر یو مشر باغې باندې خپل خپل رائے وړاندې کوله زمون سره داسې یو متبادل زمون سره داسې یو لار نه و چې په کومه طریقه باندې مونږه دا پیسې استعمال کو په کوم بیس باندې دا پیسې استعمال شینو په اخر کې د اخلاص د ادارې ټولو مشرانو دا پیسې لوکړه چې الحمدلله د دې ماشومې پلار دادې تاسو مینه زمون په څنګه موجود دی اللہ تعالیٰ دی ولا روغ صورت اور روغ صحت ورکے چھ دیکھ پلو بچانو لا مزدوریو کی او ما خود تستا ویلیو دا ویڈیو نا بعد سملگری سپا اللہ مین راغلیو چھ دی اگه والد سے بلے اگه دکان ہم روان کرے دے دے اس پا خپل دکان کے خپل جون تے روی دا دے بچی کپالت دا دے بچی خرچ خوراک دا دے جامع پائزار ہم زمان دا دے رور زیمواری دا او د سکول ته به هم ان شاء الله هغه ملګرو ور سره دا ویلو کوم ملګری چې دوی لراغلی چې د سکول ذمہواری به هم زمونږ وي د ماشوم به مخکې سکول هم مخ په وړاندې بوزي په دې پیسو باندې د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن د ادارې مشرانو د ډیرو میټینګونو د ډیر دغه نه بعد مونږ په دې فیصله باندې رسیدلی یو که زمونږ په دې فیصله کې تاسو ته څه کمی ښکاري څه کمزوري ښکاري نو تاسو د میسج په ذریعه زمونږ سره د ټلیفون په ذریعه هم خپله ښایسته رای وړاندې کولی شئ که ستاسو ته یو ښایسته رای په نظر کې وي دا پیسې مونږه د دې والد صاحب لنګ دینه ورکو په دې باندې ان شاء الله په دې علاقه کې د دې پلار د کور خو شاو به داسې زګي وګوري چې د دې ماشومې په نوم باندې به واخلو دلته په دې باندې ښه کاپی زګي کیږي او دا ماشوم دا تل سکال وګوري چې رسیدلی نه وي د والد صاحب ته به هم د دې خرص اختیار نه وي دا بر دې ماشومې وي د دې دغه مهنت د دې دغه خودداري کم تصویر چې تاسو جوړولې د هغه تصویر یو انعام به دې لور کو زکه
چې زمونږ د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن ادارې هرگز دا مقصد نه دی. زمونږ سوچ دا نه دی داسې سوچ خلکو له نه جوړو چې د یو سړي داسې سوچ جوړ شي چې په لاره کې یو ماشوم له تصویر ویستل د اخلاص ویلفیر ادارې ته لیږل هغه به راشي دوی له به ریکارډنګ وکړي او دوه درې لکه روپۍ به یو لاکھ روپۍ به دوی ته میلاو شي. نو زمونږ هرگز دا سوچ نه دی چې یو انسان د خپل بچی لارې کوڅې ته راوباسي چې دی پاپړ خرڅی دی چنچور خرڅی مختلف سامانونه خرڅی او په لار کې به په سوشل میډیا د دوه هم کچری او تصویر وایرل شي په دې باندې د بچی ژوند بربادیږي. او زمونږ هرگز دا سوچ نه دی زمونږ کوشش دا دی چې زمونږ بچی تعلیم وکړي دغه ښه تربیت حاصل شي زمونږ دا بچی د راتلونکي معاشرې زمونږ هغه مستقبل دی چې دی به د ملک د قوم د پښتنو په سیمه یو داسې کردار دی اختیار کړي چې مخ په وړاندې زمونږ سیمه بوځي. په دې وجه بل تاسو ټولو ته هم دا یو ریکویسټ یو التجا ده کوشش کوئ چې په کم عمر کې کوشش کوئ په خپلو بچو باندې دینی عصري علم وکړئ د هغوی نه غټ خلک جوړ کړئ چې دوی نه څه جوړ شي او د خپل زندگی مخ په وړاندې باندې ویسي. نو دا پیسې به انشاءالله تعالی که سبا وي که بل ورځ وي که هفته کې د دې د بابا چې له ښایسته ځګې وګوري د دې ماشومې په نوم به اخلو. او یو ځل بیا زه ستاسو سره دا خبره په دې کې زمونږ صرف اور صرف یو مقصد دا دی چې کدا سي د تصویر نه شاته مونږه داسې پیسې ورکو یا دکانونه نو اسې نه چې د هرې کوڅې مخې ته بچی ناست وي څوک چولی خرڅی څوک کیر خرڅی او زمونږ دا میسج داسې وایرل شي چې بچیان مونږ د سکولونو په ځای لارو کوڅو ته راوباسو. زمونږ به هم د اخلاص په پرده تاسو داسې پروګرامونه کتلي وي د داسې بچیان دپاره به مونږ اپیل هم کړی وي لکه په دیولۍ کې هغه ماشوم کیر خرڅو خو هغه ماشوم یتیم و د هغوی څوک د ګټې وټې نه و. داسې بچیان چې د سر سوری نه وي نو زمونږ سوچ دا وي چې د دې بچي که په دې تال کې کیر یا چولی خرڅی چې دومره څه وشي چې دی د خپل روزګار جوګه شي. خو که چیرې الحمدلله د داسې ماشومانان او داسې پلاران صاحبان جمدي وي نو الله تعالی نه به د دوی د روغ صورت د روغ صحت د وګویو. او کومه خبره چې تاسو ته وکړه انشاءالله بالکل چې کله هم د دې ماشوم په نوم د دې پلار زګۍ واغېستو بیا به هم راځو د هغې ریکارډنګ به تاسو سره یو وړه غونته کې کړی شیر کوو. صحیح شو جی کومو مشرانو چې دا فیصله کړې ده د دې ماشومې په نوم به انشاءالله زګۍ الو هغه د ځمکې رسید او هر سبا د خپلو لیدونکو ته د کتونکو ته ښیو. کومو مسافرو چې دا پیسې رالیږلې دي د دوی پرې فیصله باندې تاسو خوشحاله؟ بالکل ته خوشحاله جی سنا بچی ستا ډیر ترګان دي تاسو ته پیسې رالیږلې دي په هغه یو تصویر چې کمستانه په اورو کې ایستې هغې ډېر زیات خلک جوړولی دی ستا سره ډېرې خوشحالۍ شریک کړي دي هغې خلکو ترې څه وایې نه؟ الله دې خوشحاله کړي او کوم خلکو چې مونږ پیسې راکړلې هغه ته مونږ دعاګانې کوو او خپل سکول کوشش کوو خپل سبق هم کوشش کوو هغه خلک به چېرته هم په دعا کې نه دی راو. ښه ملګرو دا و دا لړم ټاپ هغه پروګرام چې کوم زمونږ حمیدالله صاحب کړی و د دې دویمه کړی انشاءالله ډېر زر دی که د دې والي صاحب دوی ته ځګې برابر کړو نو ستاسو سره به د دې اخرنی کړی هم وړاندې کوي انشاءالله. او کومو مسافرو چې دوی ته پیسې رالیږلې دي نو زړه خو هم ډېر غوښته چې دا بچی ډېرې خبرې تاسو ته وکړي خو هغه خبرې زیاتې نه شي کولی نو الله تعالی دې تاسو له د دې بدلې درکړي او الله تعالی هم داسې په خپل الواد په خپلو بچو په خپلو کورونو خوشحاله کړي لکه څنګه چې تاسو دې کور ته نن دا خوشحالۍ راوړي دي. او زمونږ به انشاءالله کوشش کوي چې دا ماشومه مخ په وړاندې خپل تعلیم بلکې دا یوازې نه زمونږ د اخلاص په لار چې کوم سکول کولاو شوی دی نو راتلونکی سهار زمونږ می سوچ داسې دی چې یو یتیم بچی یو مستحق بچی هم د تعلیم نه او د دینی علوم نه د عصري علوم نه لري پاتې نشي او راتلونکی سهار مونږ په خپل پښتونخوا په خپل ملک په خپل سیمه باندې الله تعالی د اخلاص د برکته ستاسو د مسافرو د برکته او داسې سهار راوګرځي چې هر مستحق ته مونږ ځان ورسو ستاسو هغه رالیږلې خوشحالۍ ورته ورسو. خپل ځان ډېر خیال ساتئ. د کیمرامین عمر سره د اخلاص پوره ټیم لور کې اجازه ده. الله بوان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.